فویز ځلان څوک دی د چا په اشاره کار کوي او ولې د غنی بابا سخت مخالف دی دا ټول معلومات مو درته په همدې ویډیو کې راټول کړی دي سلام او مینه ملګرو هیله ده چې روغ او جوړ وئ درنو کتونکو تاسو ګورئ دا وخت یاران پلس یوټیوب چینل که چیرې تاسو د سپورت او سیاست مینهوال یاست نو زموږ چینل مو په خدمت کې دی خامخا یې درسره سبسکرایب کړئ فویز ځلان چې اصلي نوم یې فیض محمد ځلان دی د پکتیا ولایت اوسیدونکی دی او د کابل پوهنتون استاد دی چې په فلحال په کابل ښار کې اوسیږي فیض محمد ځلان په ټولنیزو رسنیو کې ګڼ شمېر مینهوال پیدا کړي دي او هغه د غنی بابا له سرسختو مخالفینو څخه ګڼل کیږي فویز ځلان په دې وروستیو کې پر خپل فیسبوک باندې د غنی بابا پر مخالفت باندې تبصرې او لیکنې خپرې کړې دي چې د ټولنیزو رسنیو د استعمالوونکو له لورې ورته سخت انتقادونه او غبرګونونه راپارېدلي دي د پښتون عربي خوځښت ګروپ له تېرې یوې ورځې راهیسې د فیض ځلان پر لیکنو باندې له نیوکو او تبصرو څخه ډک دی ټولو فیض ځلان د پاکستان جاسوس بللی دی فیض ځلان پر خپل فیسبوک پاڼه باندې لیکلي وو مفاکر د ارګ پرېږدي ما سره د لوګر کې ټاکنو ته ودرېږي که یو لک رایې مې ترې زیاتې نه وي نو زه ناغه یم دا ګز دا میدان او په یو بل پوسټ کې بیا لیکلي وو بل چیلنج مفاکر د علم ترکیفه صورت له مخې وایي ویډیو دې په ټویټر یا فیسبوک شریکه کړي عبدالله به ورته موږ مات کړو دا ګز دا میدان فویز ځلان په دغه لیکنو سره د ټولنیزو رسنیو د استعمالوونکو له لورې له سخت غبرګون او نیوکې سره مخامخ شو سیاسي شنونکي وایي د بیان ازادي خپل حد لري فویز ځلان په داسې لیکنو او تبصرو خپرولو سره له دغه حد څخه تیر شوی دی که د بیان په ازادۍ کې دا نه دی راغلي چې د بیان ازادي ده نو هر څه دی چې خوښه وي کوایي بلکې د یو چا شخصیت او انسانیت باید توان ونه رسیږي فویز ځلان په ښکاره د غنی بابا شخصیت ته توان رسوي او دلته بهرنیانو یوه لویه توطیه ده